د درياب د زګ پاندازه ګونهونه به دي ختم شي ګونهونه مشتي کنه نشتي نبي خدای زمون ټول لپاره اهم دي او بیا څومره ګونهونه وي ها د درياب زګ ملي دی کنه یعنی کله ته ورشي درياب ته کنه او دې بازو وبو پر خبرې به دې بازو باندې خصوصا چې به غاړو ته ودرې وګورې کې داسې زک پر رواني ته چې د وبو تکي سپینې دي او غزکی د دې زک په اندازه ګناونه بدل الله ختم کړه او دا نه چې طبیعت ته خراب شي چې دې په بدل کې وړې غټ کار کول واړي دا کار ډیر معمولی دی عن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم ومن قال سبحان الله وبحمده چاچی وی سبحان الله وبحمده پاک پاکی دا اللہ لرا سرد استعین دا گنا فی یوم مئة مرة فیورس کی سل پیری حطت خطایا رب العالمین با دا گناہون وری جی وان کانت مثل زبد البحر اگر کدا گناہون دا دریاب دا زک پاندہ زبان دی دا حدیث میں صحیح بخاری کی دے گا و صحیح مسلم کی رئے امام احمد و امام ابن حبان دے ٹھول راوڑے سم خیال دے ذکر سرے سبحان اللہ و بحمد ایرہ ادنو سے کنڈا ہوگی لگی زیادی کا زد ریک ملاوی کی تا تسر وہ ستنا سل پیری وے کنا سل پیری او دیر پارامی وے نزن چلے پیزو میں انتو نناوڑی چی بلکل پارامی وے سبحان اللہ و بحمد او پا دی اندازے ہیں نو دی اسو منٹو خبرہ رب العالمین دل دمر گناونا بخی لکہ دریاب دے سکتے کو